یارہ خان جی اچوٹا سرکار ہنخ کاری چرتا یارہ قدرت اللہ سارے کان کڑے ہو اس پراشی بلا دا چی انکل لیم دا کلن تم نا کال کڑے ہو اگوی وائل چی تاسو بیا آل تراشے نستاد اگزیم نا پس پا بیا آل تا ٹولا پیم لی لارا شو ڈیٹ زما اگزیم ہو ختم شوی دی حوزا چی تاسو سنگ خوشحالے ہیں دے با ماخام خبر ہو کو تو ور شو سارا موقع صحیح دا یار خان جی دا ٹو ورسے تے وی ہاں او ہو قدرت اللہ چلے گم ایجوکیٹڈ پین اس پہ بدے بانے پوی دے بیرما بیرما د وخت زولنو ملاسونو تړل دي کنه وته منتا ګلمه بار کړوي دادا دا ته ما 200 پیرې وې چې ماته بیرم مو آیا زمانم کنا دې کنا را ته وایا بیرم کنا او نو څه کوي تر تا زه خو سارو له واخه کوم خو ته څه کوي تا بیا وې بیا دې وې بیا دې بیرم کنا وې کنا دا ته ما 50 پیرې ویل چې مو آیا پنګ لګیا و چې لاړم دنا تو پکې دې سي نه ته چې د پلار پټې دې دي غپدا سزا غپدا کدا سوکو دا مزوی ہو کنا اپا غلطہ کسی شوی دے مائی قدر نہیں تو پانک یارا شاہ دورانا زتا تا سو ہوئے ما دا تر اخپر زر خالات سنگ ہوئے ما کو تالا لاز در کوم رد لاز امی کتاب کر دی تو خلق شایر شوی دے زامان خو زمان پرمان کس کر جوڑ کو خوچی توے ننن برا تر اخپر زر دا بڑا سوکا گما زما سلور زامن دی او پا سلور زامنو که می صرف ددیز وی دا وجه دا جاما دا پیزارو دا عرصو ددیز وی دا وجه دی یارو دی کار سکی او دا پا دنیا که دا کار دی چه دی پردیش بیزای نپری دی ستاسو زی اللہ پاک مل شی لکه دماغ بوتانو بس پا زی کڑی بیده لکنه Snoop Dogg